یلکه څنګه احسان دې پکړم غني نه که بس مونږ لاور نه راغلی او دلته فیاسر ډیر مزیدار هسپتال دی مونږ علاج ته پار راغلی او لاور نه ډیر زبردست هسپتال دی خوراک هم صحیح دی دلته ماشاءالله روټې لګوم افغانې روټې زه افغانستان نه یم ډیر ښه یار دا خو پکې سم خوشاله دی ریاض ته سم مزید اوپر کوي لاسونه او غزل ټپ پیر درزی کرے کیوں نہیں ہم نے دل دیا تجھے خان سمجھ صبر کر دو صبر کر دو یہ روک لو یار ہاں ہاں جی بتا دو کیا کہنا چاہتا وائے سول گوڑ یار زدا ویل گوڑ ہم انسانیت پکار دیں مطلب نہ پیسہ چاہیے نہ شہرت چاہیے نہ دولت چاہیے نہ بنگلہ چاہیے نہ کوٹھی چاہیے اسلام چاہیے اسلام چاہیے بدلا دو غستاخ نبی کو غیر المسلم زندہ ہے دین پہ مر نکلے گا یہ جذبہ آج بھی زندہ ہے واہ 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 اوپر کا ویلا سنا او ماشاءاللہ دا غسم حد کی یار دا غسم پر مال گس کر دے چت شیر ٹپا گسا کنا وہ گاڑی کو کپڑا مارو تو گاڑی بھی چمک جاتی ہے لڑکی کو آگ مارو تو لڑکی بھی سمجھ جاتی ہے عاشق تے یار اے ادستر کو کیوں کرا گا عاشق تے خوختے خبر ناکام عاشق ما دخکاری دا گسی لگنا ناکام اخکاری وائے قربان وہ چس کو کڑوا کیا کرنا پکارے مراری غم کے مارو پوچھ اس کی مٹھاس کیا ہے واہ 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 اپنا کبھی لا سنو یار اوے چرسنیے کہاں ہے عاشقاں دی ادا اے چرسنیے کہاں ہے عاشقاں دی ادا اے سو منکر مار رہی ہے دکھ کوئی نہیں ایک چرسی مار جائے پورا پیخور تباہ ہے تباہ ڈیر خیر ڈیر خیر تاتا دربار اندرون پارٹی گیٹ دربار کم دے پارٹیاں نے ماٹیاں نے کھڑی دی اللہ نے ڈیر ڈیر پارٹیاں نے اندر سے کری دی دل دے دارا تو وہ آیا علاج کو خست سٹارٹ دے ماشاءاللہ دے سے علاج سٹارٹ دے دے سے ہوں ماشاءاللہ وہ رسنگ اگاڑ شو ماں ڈیر مستی در گرا گا دی بھی پیر کے اللہ ڈاڈر صاحب دے اللہ دے جن نصیب کوئی اللہ خیستا خز در کی جوڑا بچے در کی دا خو اللہ سم سم ہیرا را دا نا نا چارتا دو رب نا پارام شا اللہ دے خیر کی زباور نا راغلے پی خبر ما شہران گتلی دی یار شہران ما اخپنم روچت کری دی یار دا خو شہران یو پلار ملو شو پیرانو گتن کو ریاض ویلفیر کی دا مریضان را غن دیو دیر زیاد خوشا لدی اچانک پیرانم ریاض بھئی اس پا مکبر آشی ریاض بھئی زمان خیال تی دے نو اغم پا مکبر آشی خدا یو شاعر میو کتو دی اردو شاعریم کئی غزلیم موئی ٹپیم موئی خو پختوی راتا نا دویلی اتاز خیر ہو کی پختو کی صدر سی کنا نا منا پختو کی لاور کے میں وقت تیر کڑے دے منا جون میں لاور کے تیر شوے دے پی خبر کتر آگر ہم دی ڈاٹر صاحب دوم نا پختو را دیز دا کڑے دے اڑکلا ہے دکھلا کے پختو ہوا ہے خیر دے قربان شم دا افغانستان ہے بوئی یہ نی پشتو نی آن دا ہے منو تیری پیروانی ہے نا پشتو نی آن دا ہے کیوں پختو کی سو ہوا ہے سنا سو ہوا ہے آل دے خودی زما پنجابیان نوریانو تڑو خوشا لگو خو زما دا پختانم دیر غمزہ بیلی دی گنا نشے پسی لگی دلے ہم جنی دو او اللہ دے خیرو کی جنی پسی نشے کی لگی دے ہو او سے قیمتی خبر راگا خواہ اس وایا جنہیں بس ہی لگی دلے ہما لیکن گندہ نشہ دا داوستل والا خودے کور روان کی سوالا دا نشہ اباسل والا خودے کور روان کی دا سوایا اللہ پاک دے ڈاٹران تو کامیابی نصیب کا اللہ پاک جان نصیب کا دا ورا یوم اللہ پاک دے ڈاکٹران تا دیر عمر ور کیو بلدا خبر اس برا تے یار دزڑا خبر کے جنے سر دیا شکی کڑی وا ناکام شو پکے ناکام شو دا جان میں والے قربان دا ورا بلڈ رمضان میں والے دا دی جان میں والے ناکام شوی مطلب جنیتا سر بی وفایو کا آو گنا دغه پسر ډیر زیا سوری یا بس وری سو کو عاشق اوس توبه مو اسل نشی کیو لگی دې سے فائدہ ام نو اوس دل د اسپیتال دراغلی شکر الحمدللہ غټ شوی ما مو سب دس کو ما پنځه وخت شکر الحمدللہ مریضان ته دل ته روټه لگو ما دعا غا نیم دی یو صاحب مونږ د دل ته جهاد دے دارا تو وای جنې تاسو بی وفایو کا او بی وفایو کړه تاسو کم سستا د جنې د وجه سٹارټ کو نو نقصان دستا شو کې جنې شو زما نقصان شو بس عقل نو گانا اس عقل را لے پہ خبر ترا لما وہ یہ اگر ڈیلک دے رہی دے لینے دے پنجاب میں جنے لور نہیں تکیا جمع ہی نہیں جنے پشور نہیں تکیا مرے ہی نہیں اللہ تا خوڑے رو رال دا کہ خوڑے رو گتی دی اللہ دے خیر ہوگی بس اسے وہ کو مامان دادا دربار کی امدال خوڑے لی دی دارا تو آیا
مطلب مینه بے وفا بے وفا جنہ سره دی مینو کا مینه ناکام شو دے کتاب یا آئس بارڈر او دغه سٹارٹ کا آئس میس کلی دی چای سٹارٹ کی نقصان خوستا خپل ځان من او نقصان می خپل ځان مطلب نسیت ملاو شو کنه ابرد ملاو شو مونتا ریاض ویلفیر کی زما خبر ولې نشو الله خیر سم تیز همې ښه ریاض ویلفیر کی سٹایل سٹارٹ دے سنگ اله سنگ سٹارٹ دے سم ملاویږي مطلب ٹائم ٹو ٹائم طاقت گولے ملاوی گی دل تو ماشاء اللہ روٹے ملاوی گی ہٹم سر اب اسٹاف سر روٹے خورم خود مریض ہے ماں دل تک کار کو ماں اب اسٹاف سر روٹے خورم سنگ چیز ڈاکٹران خوڑیا ویسے زو خورم میرا بانی ڈاکٹران ہوں اللہ دے خصات ڈاکٹران چی سنگ تا اردو کی دقا مطلب شہری ہو ککلا خو آگا ٹیم زمارو ریاض بھائی نو موجود اس ریاض بھائی ہم پمک خندہ پیدا کو یارا دیر غم قتل دے ہر بچی تے اخپل بچی ویلے روجت کلے تو دے ریاض بھائی تم سو آیا کرنا بچی ہیں وہی ہرا ہرا گا سے ہے دل بڑا ادا سے ہے گر تمہارا دور ہے دل بڑا مجبور ہے چمن چمن ادا سے ہے پھولوں میں خوشبو نہیں اس زندگی کا کیا مزہ جس میں ریاض سر نہیں ریاض وے پالا گران شیو جہان مننا اللہ دے خسا تا چ دے بچو تے خپل بچی ویلی دی اللہ دا قسم فرمان کس کرن شغل شوم فرمان کس کرنا سم ہیرہ دی پیدا کڑی دا او بیا داس شعری ٹپی غزل دا خو پٹ شوی شاعرو یار د کہ دونا ٹیلنٹ تے کنا خود دا خپل ٹیلنٹ پدی نشو باندے زان لا تبا کڑے دی گنے ماشاءاللہ ورسون خستا ما شوم دے من خود تم دا ویو چې بچی د دې زین ته د خیره لاړ شي نو خپل روزګار کا او د دې دې شي نه بدن ساتي او دا وعده کړی چې زه به ان شاء الله دا شي نه کوم دې زین اوس وعده دے دا دو وعده دا دغه کې مول من منډه کو د مور پلار سره مون خبره کړی چې کوم جنا د خوخه وا هغه جنا و بولا او پړه کوي ریاض به دل اس اوس ولا دا خو به ډیر جنا کې د خوخه ریاض مرا ټول له بچر کی کو سما کوزن شوه دے ان شاء الله دې زین اوس زمزمہ وعده دے ریاض صاحب د دعوت ورکوم کہ دے شی تاسم دم دعوت ورکنگ کیمرہ براوڑی مشوری بور کو سیون لاورم چکر ہو لاہور چکر ہو کنا دادا دربار دار مائی تا وے سما گفا مفاو خیم تاسو دا گلے ملیو خیم سرنگی دے پاکستان بس دانشی مکو خستہ زوان ریاض بھائی در تخبر ہو کنا زمون دا پروگرام فنی غنتی ہم دے خو عبرت سبق بکی ہم دے زکہ شدا دا گل غنتی زوان عاشقی کڑی عاشقی کی بیا ناکام نو ناکامی پریک دا عاشقی پریک دا مور پلار دی تا سوچو گا سیدا او ناکام شوے بس اس دان کامیاب کا انشاءاللہ نا نا یو اس بنا جوڑ کا یو مقام زان نا جوڑ کا دا خوارتوب دا رسواتوب دا زندگی بالکل ہٹ کا خا انشاءاللہ میش میں شوے نے دیتا سو ماما ہوئے لے دو منگی بلی چو آو ما اس ماشاءاللہ بابر شیر شو ما ریاض بھائی خلقو نا شیران جوڑے اللہ دے خیرو کی زخلا شیر منو زدہ کدا خلقو نا شیران جوڑو ہوا کنا اللہ مخواد خوشحال کامیاب ساتا گرانو کو دنگو ریاض ویلفیر الحمدللہ ماول اخبروانی کڑی دیو زول بار بار راغلیم ولی چې دا خلک د حق د پاره کار کوي او د سچ د پاره کار کوي او چې کم انسان د حق او سچ د پاره کار کوي غریب یتیم بیو سره چتای نول دی بکاشف علی نه غون دي انسان دا مایک ضرور استعمالیږي نن د ځوان چې دا وی زه یو سمي سمي تو ز چووي بلی چوا بلی چوا نن دي لی دلی اما وشان دي دسے ہوما اس ماشاءاللہ رب دیر مانتا بھی کنا دیر کو ڈانچا بھی ڈانچا ہوم قبر نشی اسے دے دلتا ماشاءاللہ خزمت ہوگڑ گولیاں ورکڑی طاقت گولیاں ورکڑی خا خا خوراکو نسار ملائی ملاوی گی پراتھا ملاوی گی جن کے مدا بار کوڑے لینا ہو چنگے جی دلتا خوراکو نہ ملاوی گی اللہ جاری دے انشاءاللہ خوشحالی دیز میں چلار شی سیدہ اللہ سر یو وعدو کا سیدہ کنا تول اللہ سر وعدو کی گانو کا تلگو نن ریاض ویلفیر کے ہم یو اڑ کے معصوم دے چاگا یو مور سر راغلی ریاض بھائی یو مور تخپل مور ویلے یو خور تخپل خور ویلے آغا مور راوست دا دے ہاسپٹل کے ہم دلتی فیمیل سٹاف ہم دے نو الحمدللہ اگی دفارے خاص سوچ کرے دے اخور کے سر بخبر ہم کوم خود دی معصوم سنتو تاس بڑان سم دے زوانانو گتل ڈیو خستہ ڈانس یو کو نو غز د سنت پا حوالے کی دی ڈانس کو ریاض بھائی اخور کے سر بخبر ہم کو ماشاءاللہ غچ کم اخور کے تاس روشہ تکڑے دا دام یار یو زنانہ ساتل پائی خیال ساتل ډیر ګران خبري یو خور ساتل تور سر ساتل کنه ډیر ګران خبري یغه د پاره بهر سکے او بیا دومره سٹاپ او دومره لکان او بیا صدق زنه کاشف بھائی ما سرا ایڈوانټیج دا دے چې ما سرا لیڈیز ډاکټرز ټول د فیملی دی زما مطلب ټول فیملی چې کوم دی لیڈیز ډاکټر دی نو ما سرا د لیڈیز سٹاف هم موجود دی
او په دې وجه ماته سه مشکلات نه دي. ګنې ماته ډېرو خلکو ویلو چې یاره د لیډیز ساتل ډېر ګران کار دی، لکه دا ډېرپرونې کړي لیډیز ډېر مسلې پکې راځي. خو شکر الحمدلله مونږ ته یې سپورې داسې مسله نه ده راغلی. زمونږ میډم ده، میډم ریاض اختر چیرپرسن ده، هغه چې کوم ده ډاکټر زوها ده، ډاکټر اکسا ده، ډاکټر ماریا ده، مطلب مونږ سره سټاف لیډیز ښه پوره دی. نو په هغې په وجه باندې تاسو به اوس هغې سره هم خبرې وکړي، انټرویو به تې وادي، نو تاسو ته به اندازه وشي چې مونږ سره لیډیز سټاف موجود دی. په دې وجه مونږ د هغوی خدمت کولی شو، ځکه چې لیډیز ساتل یو پیشنټ ډیر ګران کار دی. مونږ سره 12 پیشنټ دي. نام خساته تاسو هر خور هر مور خپل مور خور ویلې. ګران کتونکو، د خور کې سره به هم خبر کوم چې سفجان لالا ورته انټرویو کړی و او بیا ریاض بی تور کړی و چې دغه ژوند خفغان کې او جړا کې او ډیر زیات حالت خراب یو ویرو پاغه ماندی. الحمدلله هغه خور نن حیا کې دا، عزت کې دا، او دغه ژوند په خوشاله دي. ګران کتونکو، چرته مزه مونږ سره اوسئ، دغه خور کې سره به هم خبر کو د دې وړوکه وړوکه کلیپ درته بیا خې. جی قدرمند ریاض ویلفیئر کې دا مهال موجود یم. دا خورکی و چې یوسف جان لالا ورته خپرونه کړې وه، الحمدلله دا خورکی روچته کړې وه، او زه ډېر زیات خوشحاله کوم چې دلته فیمیل سټاف هم دی. خورکی څنګه؟ شکر الحمدلله. خورکی، هغه ژوند چې په روټ باندې پرته وي، یو پل لاندې پرته وي، او نوې ژوند نه، زه د دوی ډېره شکر گزار یم چې الله پاک مانه د دوی په دغه باندې خدمت باندې خدای پاک نوې ژوند راکو. الله دې دوی له ډېر ژوند ورکړي دي. خورکی، څه څه نشه بده کوله؟ آیس به مسکن خوارتوبو، زندگی کې رسواتوبو، زندگی کې سکونو نه، د هر سړی په نظر کې بد راتلو، هر بچیم در په درو ته ډېر مجبورې نه نشه کوله. بدل تر راغلو دي زموږ ډېر خدمت کو درنو خوین غونته، بس الله احسان دی، شکر دی. دې نشه کې چې ککړ وي، چا در تخپل خور ویلې ده، چا در تخپل یو مور ویلې ده، چا سینې ته رانږدې کړې چې ته زما خور، ته زما مور. نه نه، څوک کم انسان چې نشه کوي هغې ته هر سړی بد نظر کوي، ښه نظر ورته نه کوي. څومره وخت پول لاندې تیر کړو؟ لس ورځې باندې تقریبا تیر کړې. لس ورځو کې دا ژوند تیرېدو، مور جانې ټایم تیرېدو، پتا څه تیرېدو؟ نو بس مجبوري مې وه، خیر ورځې خو نو هلته کې پراته، بس انسان دې پوه نه شي، یا د حالاتو د وجې سل خبرې دي ورته، ته به زه اوس څه کوم؟ کور پریشانی، ټینشن، دغه نه دي. بالکل بالکل. مور جانې بیا واړه بچي ستا دا بچی چې یو پل لاندې کینی، پتا به څه تیریږي مور جانې؟ تم د چا لورې کنه، تم د چا خورې کنه، تم د چا تور سره یې کنه مور جانې؟ مجبوری ضرور است به درته اوس وایم. اوس دلته ژوند څنګه تیریږي ریاض ویلفیئر کې؟ ستا زندگی څنګه روانه ده؟ دلته تاسو سره ماشاءالله میډم هم موجود دي، ستا د پاره دی راغلي دي سپیشل، ستا د پاره علاج. دلته د ستا مطلب څنګه ژوند روان دی اوس؟ دلته کې ډېر ښه ژوند روان دی. انسان د خدای نه څه غواړي، ویلون د خدای نه څه غواړي. دوه سترګې هغه مال خدای پاک راکړي دي، دغې راته د مور مینه راکړې دي، راته د خور ریاض سره، راته د رور، ما ته د نور څه ضرورت دی. دوی زما ډېر خدمت کړی دی، ډاکټرانو غونته نه، د رونو خویندو، د مور پلار غونته خدمت زما کړی، مال یې نوې ژوند الله پاک راکړی دی. مهم درته ولاړ دا خدمت کړی دی. بالکل. په ورځ نه کتلې؟ بالکل. او بل دا خبره مورچان ستا د ازوی چې د تر اوسه پورې سنت نو شوي، الحمدلله نن ریاض ویلفیئر د تاسو لپاره سوچ وکړو، دغه بچی لپاره سنت هم وکړو. نو تاسو بیا سوچ وکړئ چې دغه ګنه سنه جوړیږي، صحیح ده؟ ډیر داس خلک شته ستاسو په شکل کې، ډیر داس خویندې مې نشته چې ماته کالونه راځي چې هغې هم سکي، هغې ته یو پیغام ورکړي مور جان. زه هر یو سړي ته دا نصیحت کوم، دا سوال ځاري ورته کوم چې نشه مه کوي. نشې سره انسان ژوند تباه کیږي، او ښځې ذات له خو بیخي په کار نه دی چې نشه وکړي. ولې چې هر سړی ورته سپک نظر کوي، غلط سوچ یې راځي ورته، ښځې ذات ته نه دي په کار چې هغه نشه وکړي. دا به زما هر خور مور ته دا سوال زاري چې نشه دې نه کوي. مطلب زه پکې خپل رسوا شوم، ما پکې خپل کړاخ وکتو کنه مور جانې؟ ما خپل هر څه وکتل، خپل بچی مې ځان سره ډېر لغړول در په در
وړوکې بچې هم در سره او ما سره دغه ورکوټې ماشوم وم خو لکه ښځې ذات له نه دي په کار چې هغه نشه وکړي وړوکې بچې هم به تا سره مورجانې ځم دنه چې چا روچته کړې الله پاک دغې ته هم ډېر عمر ورکړي چا د ستا په ویډیو اکشن اخیستی دی او بیا هغه کسان درغلي دي که هغه یوسف جان لالا ویډیو کړی که هغه ډیو دی یا هغه زما نور مشران دي او ستا په ویډیو باندې اکشن اخیستی هغې ته به هم دعا کوي ځکه چې ته یو تور سر او ستا دعا لګي سیده مور جانې او دغه نشه بس بس نشه سه انکار او زندگی سه دې بچو ته به سوچ کې ګرانو کتونکو ډېر زیات خوشحالیږم چې پېښور په سیمه باندې داسې هسپتال هم شته چې هغه د داسې تور سرو دپاره علاج کوي نو چې کومې نمبر یې دا بردار یاد الفیر نمبر یې ډېر تور سر یې ډېر خویندې میندې ډېر ماتم کالونه کوي چې کاشف بھائی مونږ ته یاره هسپتال وښایا چې هغې کې زنانو علاج کېږي نو بالکل تاسو دپاره دغه کمی نمبر چې ما شو کړي دار یاد ویلفیر نمبر دي تاسو هم که داسې خلک ویني چې هغې نشه کې ککړ دي نو هغه تاسو هم راوستی شئ او یاد ویلفیر کې ورله علاج کوی شئ میم یو جهان مننه په الله ګران شي د یو تور سر خیال ساتل یو تور سر سره ودرېدل ډېر زیاته ګرانه خبرې بیا ستاسو غوندې خلک ماشاءالله شته دې تور سر خو به ړومبۍ کې ډېر زیات جګړې هم کړي لکه نشه یې راوستل کړه که نه الحمدللہ دا پیشنٹ خود ڈیر اسٹیبل شو دی چ کنڈیشنوں کنا دی کنڈیشن کی پیشنٹ دی تا ایڈورس افیکٹس ہم راضی اور دینا علاوہ چھ دی دی دس کنڈیشن دی تک بیا فیمیل چھ دی فیمیل لپارا یوز اے میسج کوم چھ دی نشہ کئی او دی فیمیل نشہ ڈیر زیاد دی تا افیکٹ راضی دی گائنی افیکٹ راضی ٹھیک شو نو دی لپارا پکار دی چھ پلیز فیمیلس تا پکار دی چھ دا نشہ پری دی میم دی تا سو کم کم دوی استعمال کا مطلب دی تم کم بے کو کودا واپس خپل حالات تراغلا د دې ژوند کې حیا عزت راغلو دی لمنګ سم باربیچوریټس ور کړی دی انټی ډیپریسنس ور کړی دی نه علاوه چې دی د دې دا ټریټمنٹ ریهابلیټیشن سایکولوژیکل دی لګ ایشو شوی نو هغه مونږ کړی دی سایکولوژیکل ایشو نه علاوه د دې منټلی دا ټورچر شوی فیملی نا ان لاز نا د دې ته مونږ ریهاب کړی دی بیا د دې ډیټاکسیفیکیشن شوی دی او دې نه علاوه چې دی بیا د دې ګاینی سم ایشوز هو هغه مونږ دې له سولف کړی دی د فیمیل علاج څومره میم دل دی د زنانه علاج څومره فیمیل لپاره 3 to 4 months سی بیکاز موسٹلی فیمیلز لپاره چې دي کنه مونږ سره د دې ریهابلیټیشن چې مونږ کوو د دې میډیسن ایڈورس افیکټس راځي بیا هغه خامخا ګاینی کې سم نه سره ایشو کی کریئیټ کیږي نو هغه ایشو سولو کول لپاره چې دي کنه مونږ دې یو میاش میل پیشنټس نه زیاتل